المعنى. مثلا بينزه تور وعيان، يا تصالور توكا مثلا كتابنا، مثلا يا ويسي دوي وخياري جوني. من قبل أسس دلتا بأغا بنياد ماندي مثلا قيدي تمييزي وتوصيفي كلمة هم بسرا ذكركو. دغه راز له نوم او نومځري څخه هم جوړ شوی عبارت منځ کېږي، یعنی له نوم او نومځري. په دې ډول عبارت کې نوم او نومځري سره یو ځای کېږي، لکه مثلا وایو چې دغه ښار، مثلا دغه سړی یا دا ښځه، مثلا دغه سړی یا مثلا دغه باغچا یا مثلا دغه پوهنتون. په دغو عبارتونو کې هم هغه او دا او دی او دغه کلمې داسې د اشاري ضمیرونه دي، او دا نور چې استعمال شو دغه دغه یاد شی دي، دغه کلمې دا نومونه دي، نورې کلمې هغه نومونه وو. دغه راز له نوم او فعلي ستاینوم څخه هم جوړ شوي عبارتونه جوړېږي، له نوم او فعلي ستاینوم سره. فعلي ستاینوم چې دا هغه ستاینوم ده، یا هغه ستاینوم یا هغه صفت ته ویل کېږي، فعلي ستاینوم چې په هغه کې د یو کار کولو معنا پرته وي، د یو کار کولو معنا په کې پرته وي، هغه ته بیا څه شی وایي؟ فعلي ستاینوم وایي، فعلي معنا په کې پرته وي. او دغه فعلي معنا که هغه فاعلي وي، لکه مثلا راتلونکی، راتلونکی یا تلونکی، او که مفعولی وي لکه مثلا وهلی، شړلی، دربولی، مثلا ساتلی، لکه وهلی هلک، ساتلی باز، شړلی سړی. له نوم او فعلي ستاینوم څخه جوړ شوي عبارت کې نوم او فعلي ستاینوم سره یو ځای کېږي، نوم او فعلي ستاینوم دا څنګه کېږي؟ دا سره یو ځای کېږي. او دې دواړو له ترکیب څخه نحوي واحد منځته راځي، نحوي واحد منځته راځي. مثلا وایو چې لیکلې مقاله، لیکلې مقاله، جوړ کړی کور یا جوړ شوی کور، یا مثلا ګنډلی کمیس، او یا هم په مرکب ډول راځي. مثلا لیکلې مقاله وه، مثلا د لیکونکي ښه مقاله، د لیکونکي ښه مقاله، یا د لیکونکو ښې مقالې، د لیکونکو ښې مقالې. یا مثلا وایو چې د تللو هیر یادونه. دلته موږ ګورو چې مثلا لیکلی، لیکلې یا ګنډلی دا کلمې چې دي دا ستاینومونه دي. مثلا لیکلې مقاله، مقاله کومه؟ هغه لیکلې مقاله. او مقاله چې ده دا هم کلمې دي، دا هم نومونه دي. او دواړه په یو ځای کېدو سره دا څه جوړ کړی ده؟ بیا عبارت جوړ کړی ده. په همدې ډول په نورو عبارتو کې هم موږ کولای شو چې دا په همدغه ترتیب باندې بیان کړو. په پښتو ژبه کې چې دا له نوم او فعلي ستاینوم څخه جوړ شوی عبارت داسې هم کتلای شو چې هغه عبارت چې له فاعلي صفت او نوم څخه یې ترکیب موندلی وي، الف یو دا ده چې له هغه عبارت چې له فاعلي صفت او نوم څخه ترکیب څنګه کړی موندلی، لکه وایو چې مثلا تللي وختونه، تللي وختونه، هغه عبارت چې له فاعلي صفت او نوم څخه، مثلا تللي، تللي دا یو فاعلي صفت ده، تللي وختونه. مثلا تلونکی بس، تلونکی بس، یا تلونکی موټر، دا چې دي دا څه ډول دي؟ دا فاعلي صفت ده.
دغه رقم ته من کولای شو په مفعولي صفت په برخه کې هم مفعولي صفت په بڼه هم منګه دا جوړ سي جوړ مثلا هغه عبارت چې له مفعولي صفت او نوم څخه رغېدلی وي لکه مثلا څنګه به مثلا لکه وایو چې وهلی هلک رټلی ماشوم یا رټل شوی هلک یا وهل شوی هلک یا وهل شوی نجلۍ یا زورول شوی خلک زورول شوی خلک یا بسره وهل شوی هلک نو په دغه بنیاد باندې هم من کولای شو چې دغه جوړ کړو دغه ترکیبونه جوړ سي. دغه راز د نوم او مصدر څخه هم جوړیږي. مصدر چې دا عربي کلمه ده په پښتو کې ورته کړ نوماند یا کړ نومی وایي او په پښتو کې یو کړ فعل په مصدر نومول کېږي او کله څه وایو مثلا وایو چې مثلا لیکل دا یو مصدر ده کولای شو چې یعنی ډېر مصدرونه هغه راوړو او په دې برخه کې پرې بحث وکړو. د مصدر یعنی د مصدر په مرسته هم من کولای شو چې عبارتونه او دغه ترکیبونه چې دي دا جوړ سي او هغه جوړ کړو. البته پښتو ژبه کې مصدرونه چې دي لام والا مصدرونه چې په لام ختمي لکه تلل ژړل بل ول والا مصدرونه دي چې په ول ختمي لکه مثلا ژړول ماتول بل یدل والا مصدرونه دي چې لکه خندیدل مړیدل بل کول والا مصدرونه دي لکه مثلا پورته کول ظلم کول او داسې نور بل کېدل والا مصدرونه چې په کېدل ختمي لکه رڼا کېدل زیاتېدل باندې کېدل داسې نور ډېر انواع او ډولونه لري چې په هغو برخه کې بیانېږي. دغه راز د کلمو په عبارتونو کې د کلمو ترتیب هم یو ټکی ده چې د پښتو ژبې په عبارتونو کې د کلمو ترتیب د پښتو ژبې د ګرامر قاعدې مطابقت سره سم سرته رسیږي. که چیرې د عبارت نحوي واحد په بېلابېلو ډولونو کې د کلمو ترتیب او مطابقت سمون په پام کې ونیول شي نو معنا او مفهوم به ورکوي او که ونیول شي بیا نه ورکوي. مثلا په پښتو ژبه کې د مضاف الیه او مضاف څخه چې جوړ شوي وي مثلا د احمد کتاب دا ترتیب باید مراعات شي. اول اضافه توره بیا مضاف الیه بیا مضاف ذکر کیږي دا باید وړاندې وروسته راشي. یا مثلا توصیفي ترکیب چې ده مثلا سور ګل ګل سور باید نه سي وړاندې وروسته سي باید هغه ترتیب مونږ مراعات کړو. یا مبتدا او خبر چې استعمالیږي دغه کوم ترتیبونه په عبارتونو کې موجود دي هغه باید ټول څنګه سي مراعات سي. یعنی صفات او موصوف په ګرامر کې صفات د موصوف تابع وي لکه مثلا سره شنه باغچه یا مثلا ښکلې ګلدانۍ بیا داسې ونه وایي چې ګلدانۍ ښکلې نو په هغه اساس باندې باید مونږ ټول یا عدد او معدود وایو چې مثلا دوه کتابونه کتابونه دوه باید ونه وایي دوه کتابونه دوه باید مخکې راوړو کتابونه وروسته راوړو په هماغه ترتیب باید ذکر شي چې کوم هغه قواعد او اصول مراعاتوي.